بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو چې په باینانس کې په دې باندې خبرې کوو چې موږ اخیستل او خرڅول څنګه وکړو. د خرڅ نه لومړی به چې تاسو دغلته چې په دغه آپشن چې دلته لیکلی ټریډ، تاسو به دلته لاړ شئ. ګورئ بعضې کسان چې هغوی چې دي دغه لکه څه چې کوم کې زه درس ورکومه، تېره ورځ یو څو شاګردانو داسې یادونه وکړله چې ستا مطلب یو رقم او زموږ بل رقم مطلب اپس دی. هغه نه، تاسو به داسې وکئ چې دغه پاس کوم چې د پروفایل دی دغه ځای ته به لاړ شئ. په دې باندې به کلیک وکئ او چې کله مو په پروفایل په همدې کلیک وکړلو، تاسو ګورئ تاسو له دغلته لیټ لیکلی دی. تاسو په دې ځای کې وګورئ تاسو ته یې پرو لیکلی، پروفیشنل به تاسو دې باندې به کلیک وکړئ، تاسو به پروفیشنل شئ. که چېرته باینانس لیټ ستاسو انتخاب اوسېږي، د باینانس لیټ په همدې باندې به کلیک وکئ او دا به تاسو خپله چې دی بس دا پروفیشنل ته وړي. نو بیا به تاسو له چې دی دا رقم سیستم زما غونده کې برابر شي درته. اوس راځو چې دی موږ نن څنګه کولی شو په دې کې اخیستل او خرڅول وکړو په باینانس کې. نو یاد یې ساتئ چې دی موږ سره په دې کې دوه قسمه چې دی دغه کېږي، اخیستل او خرڅول کېدلی شي، چې هغه اصلا چې دی موږ سره چې دی یو د ټریډ برخه کې چې دی مطلب موږ سره یو سپاټ تجارت دی او بل موږ سره فیوچر دی. فیوچر کې مطلب د سپاټ او فیوچر ترمنځ فرق دا دی چې سپاټ کې موږ دا د سپاټ دی، فار ایگزامپل دا برخه چې دی دا ټریډ چې لیکلی دا د سپاټ برخه ده، دې کې زموږ لیوریج کم دی، کمې پیسې چې موږ سره دي یوازې دوه لیوریج باندې موږ چې دی تجارت کولی شو. خو ولې په فیوچر کې که چېرته موږ چې دی په $2 مو لرو، نو هغه موږ ته چې دی څومره چې ستاسو خوښه وي تاسو ته د ایکس په شکل باندې تاسو له نور هم ضربئ، نور تاسو له هماغومره ګټو تاوان په هغې به انشاءالله بیا بس خبرې کوو. خو راځو دلته چې دی اصلا موږ سره چې دی په دې کې چې دی په ټریډ برخه کې چې دی د ټریډ برخه چې دی راځو په همدې ټریډ باندې کلیک کوو او د ټریډ کې چې دی موږ سره څه بعضې آپشنز ته راځم، په ټریډ باندې کلیک وکړم، دلته رالمه. خو دا چې لومړی موږ سره چې دی سپاټ کې چې دی کله راشو نو باید موږ سره پیسې پکې یو څه باید موجود وي. خو یاد ساتئ د $15 نه کم باندې تاسو په سپاټ کې تجارت نشئ کولی. تاسو باید $15 چې دی ولرئ پکې. نو $15 باید حتما، ځکه چې دی په ولې په فیوچر کې چې دی که چېرته تاسو په فیوچر کې ټریډ کوئ، ټریډ معنا تجارت کوئ، نو تاسو کولی شئ چې دی د $2 باندې هم تجارت وکړئ. خو ولې که تاسو په سپاټ کې تجارت کوئ، نو په سپاټ کې چې دی تاسو د $15 نه تاسو کم باندې تجارت نشئ کولی. تاسو له به میسج درکوي چې تاسو دومره دا پوره کوئ. نو لومړی به تاسو چې دی سپاټ ته پیسې راولېږئ، خو د هغې نه لومړی دغلته وګورئ پاس دلته یې کانورټ لیکلی دی. دغه ځای کې چې دی موږ سره څه دي په دغې لږ خبرې درته کومه. کانورټ معنا بدلول، که چېرته تاسو غواړئ یوه کرنسي په بله کرنسي بدل کړئ، نو تاسو به راشئ په کانورټ باندې به کلیک وکړئ. کانورټ معنا بدلول. دلته به تاسو لږ منتظره شئ چې دی دا صفحه خلاصه شي. ګورئ اوس موږ سره دلته آپشنز راغلی وایي تاسو چې دی دغه دوج چې دی تاسو په BTC بدلوئ که نه، خو مطلب دا چې دا پاس چې دي دا به موږ په دې لاندې باندې بدلوو. نو زه اوس څنګه کولی شم، راځم ورته یم چې دی ما سره فار ایگزامپل چې دی یو کوین دی، اوس وګورئ د دوج دی فار ایگزامپل، دا دوج ما راواخیسته، وایي دوج په څه شي باندې بدلوئ. تاسو په همدې دوج کلیک وکړئ، دلته وګورئ په هر څه ته چې بدلوئ، که USDT څه وګوره د ریز موږ یو څه ټوکن یې اخیستې دي. تېره ورځ ما تاسو له په ګروپ کې هم څه خبره کړې وه، دا د ریز په نامه کوم نیو کوین چې دی دا نوی لانچ شوی دی په باینانس کې. اوس یې فعلا قیمت لږ سانته ټیټ دی، دې ته موږ منتظر کېږو چې لږ جګ شي، بیا به یې چې دی موږ په همدې ترتیب باندې خرڅولی شو، بیا په سپاټ کې خرڅولی شو. نو زه وایم چې ما سره اوس فعلا چې دی د دوج دی، زه دا دوج چې څه کومه دا چې دی چینج کومه، ورته یم د دوج چې څومره سره دا راته چینج کا، دا په څه شي چینج کا، دا راته په USDT باندې چینج کا. ته به راشي او په دې سرچ کې به چې دی څه وکړي USDT دا ولیکه او دا به راواخلې کلیک به پکې. خو اوس چې زه راځم دوج چې دی په USDT باندې خرڅوم، خو تاسو ګورئ ما ته سره علامه راکوي، دلته ما ته وایي چې دی ستاسو اماونټ ډېر کم دی، تاسو چې دی حد اقلا او چې دی تاسو سره باید چې دی 0.015 دوج اوسېږي. خو ولې اوس تاسو سره ډېر کم دی، پاس ما ته اویلیبل پاس لیکلی، دلته وګورئ 0.0098 دوج دا ما سره دی. نو زه دا ډېر کم اندازه زه دا دلته نشم تغیرولی. نو که کوم یو مطلب د دې ځای نه دا دی که چېرته تاسو کوم کوین تاسو غواړئ په بل کوین باندې بدل کړئ، نو د دې ځای نه به استفاده کوئ. نو
ضرورت نشته دا مې فقط تاسو له مثال درکړه که څه ته بیا هم تاسو له لږ ډېر دلته یې کولی شي بدلې کوي. ورپسې دوهم چې دی موږ سره چې دی موږ تجارت اصلا په سپاټ کې کوو. دلته وګورئ موږ ته سپاټ راغلی دی. سپاټ چې دی دا همدغه تجارت د سپاټ خپله چې دی د سپاټ هم یو والټ دی، فیوچر هم والټ دی، مختلف والټونه موږ سره موجود دي. خو دلته چې دی دا د سپاټ والټ چې دی په دې کې چې دی باید تا سره هم پیسې وي. که چېرته تا سره چې دی په فیوچر کې پیسې وي، دلته ګورئ دې لاندې ځای کې تاسو له ما فیوچر ښودلی دی. که چېرته تاسو سره فیوچر اوسېږي، یعنې دغه چې دی فیوچر، نو تاسو وګورئ دغه ځای کې موږ سره چې دی فیوچر دی او دلته موږ سره چې دی سپاټ دی. نو که چېرته تاسو سره په فیوچر کې پیسې اوسېږي، په دې فیوچر کې در سره پیسې وي، تاسې کولی شئ دې ته یې واړئ. خو ولې تاسو چې څومره تجارت کوئ د تجارت کې بیا او ستاسو په سپاټ کې هم پیسې وي، تو که په فیوچر کې تجارت کوئ د سپاټ نه ورته چې دی نشي یعنې ډایرکټ نشي راتلی، هغه یې چې ستا کنټرول لاندې باید اوسېږي. نو ګورئ زه ما سره اوس چې دی په فیوچر کې مطلب پیسې شته دی، زه به فیوچر نه دلته پیسې رالیږم داسې. نو لومړی به تاسو پیسې چې دی دغې ته رالیږئ، سپاټ ته به یې رالیږئ. تاسو ګورئ موږ سره چې دی په دې کې شته سپاټ کې زه د سپاټ ته پیسې رالیږم. نو د دې لپاره به تاسو څه کوئ، دلته به راځئ او د والټ د والټ ته به راځئ. والټ نه به تاسو کولی شئ دلته وګورئ موږ سره دې ځای کې والټ دی. والټ معنا بټوه. زه په دې کلیک کوم داسې په دې انشاءالله پوهېږئ را به شي دلته او ټرانسفر باندې به کلیک وکړئ. دا ټرانسفر دی. که چېرته مستقیما دلته دې باندې کلیک کوئ نو دلته به تاسو ته آپشن درکوي وایي ته د فیوچر نه چېرته لیږي، سپاټ ته لیږي؟ هو همداسې کومه. زه چې دی فرام له د دې پاس فیوچر نه زه سپاټ ته لیږم. نو په دې ترتیب باندې که چېرته د سپاټ نه فیوچر ته لیږئ نو بیا به دغه علامه باندې کلیک کوئ. څه شی لیږئ؟ یو اس ډي ټي لیږئ؟ هو لیږئ. که بل کوم کوین نو په دغه نقطه کلیک وکړئ، تاسو به کوین هم بدلولی شئ، څومره اندازه بدلولی شئ دلته به تاسو ورته لیکلی شئ. اوس ما سره په چې دی مطلب په دې کې دومره یو اس ډي ټي اوس فعلا ما سره موجود ده، خو دا مې تاسو به څه کوئ دا به تاسو دا رقم ګورئ په دې ماکس باندې مې کلیک وکړو وایي دومره یو اس ډي ټي ته لرئ اوس په فیوچر کې دا هلته لیږلی شي. تاسو ګورئ زما سره چې دی په فیوچر کې خپله ما یو ټریډ خلاص کړی دی، اوس فعلا چې دی ټریډ روان دی. ګورئ داسې ما یو پوزیشن خلاص کړی دی، دې ته پوزیشن ویل کېږي. دا اوس دا کوم پوزیشن چې دلته اوس ما خلاص کړی دی دې کې ما اوس په فیوچر کې چې دی یو ټریډ شروع کړی دی. نو تاسو ګورئ دلته چې دی مطلب چې دی لیوریج او هر څه مې کم کړي، خو دې باندې بیا انشاءالله پس درته خبرې کوم. خو دلته چې کوم څه خلاص شوي دي دلته ما چې څه واز کړي دي دې ته وایي ارډر یا پوزیشن. نو دې ځای کې ما پوزیشن خلاص کړي، همدا رقم موږ د یې کې هم کولی شو. خو دا چې اوس موږ سره چې دی په فیوچر کې پیسې دلته په ټریډ کې بندې دي یا مطلب یو څو روپۍ. خو زه راځم تاسو له په سپاټ کې تاسو له طریقه په کته ښیم. د دې نه پس چې دی دغلته موږ سره دا د مرجن دی. سپاټ باندې انشاءالله پوه شئ تاسو به سپاټ د څو طریقو نه تاسو کولی شئ سپاټ ته پیسې را انتقال کړئ. نو دا ورپسې چې دی مرجن دی. مرجن موږ سره چې دی زموږ پیسې کومې پیسې چې موږ سره په مرجن کې پرتې وي نو دا د موږ سره د مرجن اکاونټ دی. ورسره موږ سره باټ خو دغلته چې دی بیا نورې اپس دي. اصلا که چېرته تاسو غواړئ فیټ وایي خپلې کرنسي ته ویل کېږي دغه فیټ خپله کرنسي مطلب د افغانۍ ډالر دغه شی نه چې دی دې ځای کې تاسو په دې کلیک کولی شئ خپلې په پیسو باندې یعنې مطلب د کلیوال پیسې یعنې مطلب یا د خپل هیواد پیسې استعمال کولی شئ. دا چې افغانۍ اوس فعلا دلته موږ سره نشته دی، موږ نشو کولی زموږ دلته اکاونټ چې د ډالري دی نو موږ په ډالرو کولی شو. تاسو وګورئ دغه ځای کې اوس د افغانۍ هم پکې اضافه شوي دي داسې. نو ګورئ افغانۍ 100 روپۍ افغانۍ تاسو اضافه کولی شئ داسې. نو دلته ګورئ زه لیکم داسې که 12 افغانۍ ورته ولیکم نو دا هم چې دی زه کولی شم چې دی بای یو اس ډي ټي په دې باندې که زه یو اس ډي ټي اخلم په افغانۍ 12 افغانو باندې زه یو اس ډي ټي اخلم. نو دلته که اوس راشم په بای باندې کلیک وکړم په بای یو اس ډي ټي باندې نو تاسو ګورئ موږ ته چې دی بعضې یعنې ما نه به چې دی څه د دې میتود پوښتنه کوي. دلته پی ویت وی سلیکشن دلته وکړه تشي باندې ته دا پیسې ورته انتقالې ته به راشي په دې باندې به کلیک وکړي. نو اوس ګورئ پی ټي پي اصلا چې ته تاسو له ما په تېرو ویډیوګانو کې ویلي دي چې موږ پی ټي پي چې دی په افغانستان کې نشي کولی ځکه د دې د پیسو د انتقال څه موږ سره په افغانستان کې نشته دی. اوس د مومو خدمات دی، مومو خدمات یوازې په خارج کې خارجي مومو کار کوي، ولې د افغانستان مومو کار نشي کولی. دلته موږ پی ټي پي د یو کس نه بل کس ته چې اخلو په دې طریقه باندې کوو هغې ته موږ د مومو د لارې پیسې لیږو، خو ولې هغه بیا موږ ته د بینانس د لارې موږ ته پیسې لیږي نو هغه بیا په دې ترتیب باندې کېږي. نو په دې خاطر موږ نشو کولی دلته دا کار، امکان لري راتلونکي کې بیا ورسره اضافه شي خو کار کوي په دې باندې. خو راځو موږ چې دی په سپاټ والټ دا پاس مطلب چې دی والټ دی. دلته ګورئ
پی ټو پی هم یعنی پرسن ټو پرسن هم شته دی. نو په دې ترتیب باندې تاسو دلته کولی شي. خو دا ما تاسو له ویل چې موږ نشو کولی پی ټو پی دلته په افغانستان کې نشو کولی. راځو دلته دغه سیکشن ته وګورئ. دې سیکشن کې موږ کولی شو کله چې تاسو یو کوین اخلئ او تاسو غواړئ انتخاب یې کړئ نو تاسو به راځئ په همدې کوین باندې به کلیک کوئ دلته. نو تاسو چې کله مو کلیک وکړل تاسو له ټول کوینونه راځي. کم کوینونه چې تاسو وی په یو اس ډي ټي باندې اخلئ که اف ډي یو اس ډي ټي باندې که یو اس ډي ای سی باندې تشي باندې تاسو اخلئ. ورته دلته دا ما سره فیوریټ دی. فیوریټ خو چې دی تاسو هغه دی فیوریټ چې زه ډیر زیات استعمالوم. زه زیات تجارت چې کوم په دغه کوینونو کې کومه. نو کوم یو کوین چې تاسو په خوښه وي ته کولی شئ چې دی هغه کوین دلته چې دی را اضافه کړي. نو اوس زه ورته وایم چې دی داسې وکړه چې ما ته چې دی فار اګزامپل چې دی ایتریم چې دی ګورئ دلته ایتریم بی ټي سی ال ټي سی دغه شیونه چې دي دا لږ شانته قیمتونه دي لږ شانته زیات دي. نو کوشش کوئ چې دی واړه ور دی خیر که په دې کې هم کوئ خو دا مست دي. مست مطلب دا چې دا ډیر زیات او پورته جګ کېږي داسې. زه راځم ورته یم داسې ال ټي سی دا ال ټي سی به زه به راشم ال ټي سی باندې کلیک کوم. د ال ټي سی ګورئ ما ته چې دی اوس که زه غواړم د ال ټي سی په هکله باندې کې تجارت وکړم د تر څو چې دې تجارت برخې ته راځو دغلته وګورئ دی کینډلې دی. کینډل کې زه کولی شم د ال ټي سی بازار وګورم چې اوس ښکته روان دی که پورته روان دی. زه بیا په کینډلو کلیک وکړم. انشاءالله په دې کینډلو باندې به چې دی راتلونکي درسونه زموږ ویډیوګان ډېر زیات اوسېږي. نو اوس تاسو وګورئ تقریبا چې دی دا څومره ورځ ده چې زه دغه کوینونه دغه یوازې ال ټي سی چې دی زه تعقیبوم ځکه چې دی دا زه زیاتره په دې کې زه خپل ټریډینګ کوم. نو زه د دې دا بازار چې دی ټول څېړم بیا هغې نه پس بیا چې دی زه په دې کې ټریډ کوم تجارت کوم. اوس فعلا ما په فیوچر کې یو ټریډ شروع کړی دی. تاسو وګورئ دا چې دی جګېږي او ټیټېږي داسې مطلب تاسو به دا بازار د دې ځای نه چې دی امتحانوي دا مطلب ګورئ به. خو خیر په دې باندې بیا آینده کې موږ ډېرې ویډیوګانې لرو ځکه په دې برخه چې تاسو پوه شولئ نو تاسو بیا کولی شئ چې خپله ټریډ وکړئ چاته ضرورت نه لري. خو که چېرته په دې سیکشن تاسو نه پوهېږئ نو کولی شئ تاسو بیا سیګنالونه واخلئ د بل چا د هغې ته هغه سیګنال درکړئ د هغې مطابق یو ورځ انشاءالله بیا سیګنال تشریح کوم درته چې سیګنال څنګه استعمال شي. بیرته بیک ځمه داسې او ورسره څنګ کې چې دی دغه درې نشانونه چې دي د دې کې موږ کولی شو ډیپازیټ وکړو مطلب ټرانسفرینګ وکړو. ګورئ پیسې انتقال کړو ډیپازیټ دا بعضې شیونه په دې کې شته دی. خو که چېرته بیا امکان و انشاءالله بیا موږ په دې باندې کار کوو چې فیس په څو خو ډېر اوس دومره ضرورت ستاسو نه پیدا کېږي. ستاسو اوس مهمه تاسو له دا ده چې تاسو باید په دې برخه پوه شئ چې موږ اخیستل او خرڅول څنګه وکړو. موږ خو دا پاس برخه یو څه تاسو له تشریح کړله یو څه پې تاسو پوه شولئ. راځو په دې لاندې برخې باندې کار شروع کوو. نو ګورئ دغلته چې دا سره چې دي که نه دا اصلا خرڅونکي دي او دا شین رنګ چې دی دوی اوس اخیستونکي دي او دا منځ کې چې د 9.1 لیکلی دی دا اوس فعلا چې دی د دې ال ټي سی کوین قیمت یې همدا دی او تاسو دغلته وګورئ په سور کې دغې باندې دغلته لیکلي -4.50 یا 9.4% دا چې دی نن ښکته روان دی مطلب چې دی په تاوان کې لاندې روان دی بازار. خو دا چې کله تاسو په فیوچر ته لاړ شئ فیوچر کې هم تاسو کولی شئ چې په لانګ کې ګټه وکړئ هم په شارټ کې ګټه وکړئ خو هغې باندې بیا آینده کې کار خبرې کوو. موږ په سپاټ برخه کې چې دی سپاټ برخه کې موږ چې دی په دې کې نشو کولی. په سل کې عموما موږ تاوان کولی شو په بای کې موږ ګټه کولی شو. مطلب چې دی په سپاټ کې به تجارت چې کله کوئ د سپاټ خبره دا ده چې بای معنی اخیستل ته به یې اخلې په بای کې به ستا اخیستل وي او سل کې به یې ته خرڅې خلاص دلته به یې اخلي او دلته به یې خرڅې. هغې نه پس چې دی ورپسې لاندې لیکلي لیمیټ موږ دغه ځای کې یو څو تجارتونه شته. زه راځم په همدې لیمیټ باندې کلیک کوم. دلته وګورئ موږ سره چې دی لیمیټ دی اوس فعلا لیمیټ ته چک مارچ مارکیټ دی سټاپ لیمیټ دی دغه چې دی دا دومره امپورټنټ نه دی دې نه تېرېږو او د دې نه خو دغلته چې دی او سی او دې باندې موږ دغه 4 دانو باندې موږ خبرې کوو چې دا څه شی دی په دې کې څنګه تجارت کېږي اصلا. خو دا بیا هم درته وایم چې موږ کله په باینانس دغې کې چې دی په سپاټ کې تجارت کوو باید $15 موږ سره موجود وي. لومړی د لیمیټ نه تېرېږم راځم په مارکیټ کې خبرې کوم. مارکیټ مې انتخاب کړو ګورئ ما سره پاس مارکیټ انتخاب شلو او دې خبرې ته هم پام کوئ ورداسې نه چې تاسو سیل ته لاړ شئ نه لومړی به تاسو بای دلته اخلئ دلته به تاسو لومړی اخلئ چې کله مو مطلب یو کوین واخیسته مطلب ال ټي سی مې واخیستلو دا سبا ورځ نورم جګ شلو نو دا چې جګ شلو نو تاسو کولی شئ هغه بیا په سیل کې تاسو یې بیرته خرڅولی هم شئ داسې سبا ورځ یې خرڅوئ بله ورځ یې خرڅوئ. بل چې دی د سپاټ تجارت چې دی داسې دی چې ته یو کوین اخلې یو کوین دې واخیستلو امکان لري 3 ورځې 10 ورځې هر څو بس نن دې واخیستو امکان لري 10 ورځې وروسته یې خرڅې
شل ورځې وروسته خرڅې، کلونه وروسته خرڅې، فرق نه کوي، همدلته درسره پروت دی. بس دا چې دی تا اخیستی پیسې دې پرې بندې کړي دي، آینده کې حتما دا ګټه کوي ځکه کوینونه بر روان دي. نو تاسو دلته اوس وګورئ، لومړی به راشم یو زه کوین اخلمه، زه پې مارکیټ کې اخلم. مارکیټ نه مطلب دا دی چې اوسپیډن په مارکیټ کې د دې کوین اصلا خپل نرخ څو دی، په همدې نرخ کې راته واخله. نو د دې لپاره به تاسو څه کوئ، راشي دلته چې دی مارکیټ مې انتخاب کړی، ضرورت نشته چې زه په دې باندې کلیک وکړم او څه نرخونو باندې، فقط دغلته راځم، دې ځای کې موږ ته اندازه ښیي د څومره روپو ته غواړې واخلي. نو زه راځم دغه داسې دی، دا داسې کش کوم، داسې اندازې دي، که دومره لاړ شم ماته چې دی یو اندازه دومره نیمایي داسې په ترتیب سره، که 100% اخلې ته، یعنې مطلب دا چې زه 100% اخلم. اوس فعلا تاسو ګورئ دلته موږ سره چې دی اویلیبل 0 USDT، موږ سره USDT نشته دی. تاسو ګورئ داسې لږ څه دلته زه رالیږم، دا به زه راشم والټ ته به لاړ شم، والټ نه پس په ټرانسفر ته لاړ شم، او ټرانسفر کې چې دی زه ورته یم چې دی د فیوچر نه چې دی یو څو USDT هلته چې دی اوس فعلا که ما سره کموي لږ ویز هلته ولیږم، تاسو له هغه مثال هلته درکړم. نو داسې ورته یم د فیوچر نه چې دی ماته دلته انټرنیټ کار لږ شانته سلو کړلو، چې دا انټرنیټ کار خو ما چې دی اصلا چې دی دلته ما سره کم کوین دغه نور نشته USDT، انشاءالله کو بیا پیسې چې دی هغې ټریډ مې بس که بیا به تاسو له چې دی پکې د دې اګزامپل درکړم. خو زه دلته ګورئ انشاءالله اوس مې پرې پوهېږئ، تاسو سره پر اګزامپل د مثال په ډول چې دی 15 USDT دی، نو تاسو به څه کوئ، دا خانه داسې بوځئ، او چې کله مو بوتلو بس راشي دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ، بای LTC باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به چې دی یو د لاندې ځای کې دلته به تاسو له چې دی اوپن، دلته به ولیکل شي چې اوپن آرډر، تاسو له به یو آرډر خلاص شي. بیا لکه څنګه چې ما تاسو ګورئ فیوچر کې دلته خلاص شوی دی دې ځای کې، نو دغسې به یو اوپن تاسو له یو آرډر خلاص شي. همداسې به چې دی دا خو موږ سره چې دی پر اګزامپل دا موږ واخیستلو، دا غواړو خرڅ کړو سبا، نو دا چې تاسو غواړئ خرڅ کړئ، مطلب تاسو څه پوهېږئ چې د کوین اوس چې دی دا 100 روپۍ چېرته اوس ورسېدلو، تاسو به څه کوئ، د والټ ته لاړ شئ، والټ کې بیا په سپاټ پاس لیکل شوی دی، په سپاټ باندې کلیک وکړئ، دغلته په سپاټ باندې کلیک وکړئ، تاسو ته اوس ښیي چې تاسو سره اوس څه دي. پر اګزامپل وګورئ موږ سره دومره دوج دی، موږ سره دوج دی، همداسې چې دی ریز دی، موږ سره نور کوم کوین په دې کې په سپاټ کې نشته دی، دوی چې دی دا موږ سره چې دی کوینونه دي. نو دا تاسو که تاسو ته به بیلته ګټه او تاوان ټول دې ځای کې ښیي. نو که زه دلته لاړ شم په دې پاس کوینونو باندې کلیک وکړم او دلته دوج راواخلمه، نو دوج چې دی اصلا موږ سره چې دی اوس زه غواړم دا سیل کړمه، تاسو ګورئ تیار ما سره یو څو دوج شته دی، زه غواړم هغه خرڅ کړمه، خو ولې ګورئ چې دی ما سره دومره دوج پاتې دي چې هغه ډیر زیات کم دی. نو زه راځم ویم چې خرڅ یې کړه، زیات ډېر کم چې هغه راته نه خرڅوي، نو راځم سیل باندې به کلیک وکړو، سیل معنی خرڅول، نو زه اوس راځم خرڅوم یې، ورته یم څومره دوج چې دی ټول ماته خرڅ کړه. نو تاسو ګورئ دلته چې دی موږ سره دومره دوج دي، دغه پاس ځای کې ګورئ 0.0098 چې ډېر کم دي چې دا اصلا د خرڅولو نه دي. کم کوین چې ډېر کم اوسېږي او د خرڅولو وړ نه وي کوشش کوئ دا BNB ته واړوئ، BNB چې دی تر ټولو وړوکی عادت هم درته بدلوي، نو هغې ته یې واړوئ. نو اوس مطلب تاسو دوج اخیستی دی، تاسو غواړئ بېرته یې خرڅ کړئ، بس را به شي دغه خانه به تر دې ځای پورې ویسي او تاسو له به چې دی هغه اندازه چې څومره درسره یي دومره به هلته ولیکل شي، او بیا به راشي په سیل دوج باندې به کلیک وکړئ، بس دا تاسو هلته مو واخیستلو او به دلته مو بېرته خرڅ کړلو. نو چې کله خرڅ مو کړو کومې روپۍ چې دی مطلب د دې یا مطلب تاسو د 15 اخیستې او اوس یې تاسو له چې دی $2 ګټه کړې، $7 به تاسو له جمع شي. نو دا په دې ترتیب باندې به چې دی په دې کې خرڅول او اخیستل کولی شي. انشاءالله نیکسټ ټایم به بیا چې دی دې باندې زه به پکې پیسې واچوم او مطلب د زه به هغه ټریډ مو چې بس که تاسو له به دلته یو طریقې ښیم چې څنګه کولی شئ تاسو دا خرڅ او اخیستل چې دی عام طور باندې دلته ترسره کوئ. بیا کلوز یې څنګه کولی شئ دا به انشاءالله راتلونکي کلاسونو کې کوو انشاءالله. او پاتې شو دلته چې دی په دې کې نورې برخې چې دی لیمیټ څه دپاره یوز کېږي، سټاپ لیمیټ او OCO څنګه استعمالیږي، دا به راتلونکي کې انشاءالله په دې خبرې کوو.